چه صحابه کرام د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک د دیدار مبارکی اغه متعلق څومره مشتاقانو او د دې پر کومه چې صحابه کرام خو اغه خلقو چې لګ اهمیت تر سره پیدا شي صحابه خو اغه خلقو چې شام او سحر شپې او ورځې سفر او حضر بیماری او صحت مالداری او فقر مصروفیت او فراغت هر یو شای صحابه او داسی او چه پا اغی که با یاد او دا حضرت رسول الله پا اغی که با صحبت او دا حضرت رسول الله پا اغی که با مینه محبت او دا حضرت رسول الله چه دا هر سیا که صحت دی که بیماری حالت دی که فقر دی که مالداری دا که سفر دی که حضر دی چه پا هر ٹیم کی دوی سر محبوبو او دوی به د نبی علیه صلات و سلام سر صحبت گناس بو باوجود ده دی چه طول عمر یا ده پیغمبر علیه صلات و سلام و دیدار کی د نبی علیه صلات و سلام مبارک سر پا صحبت کی تیر کرده دی خود اغیب باوجودم پا صحابو کی ده پیغمبر علیه صلات و سلام ده دیدار سمر تڑپو سمر اشتیاقو سمر زیادت تمناوا سمرا یادا مینوا چه پیغمبر علیہ السلام اگورو نبی علیہ السلام و سلام دیدار اکڑو نبی علیہ السلام مخ مبارک و دوحا دا صحابو دا سترگونا پنا نشی صاحبانو تاسو دا دے خبر اندازو لگوی چه آگے خلقو نبی علیہ السلام سر طول عمرو نا تیر کھڑی دی طول جون دیا اور سر تیر کھڑی دی بیام پر رسول اللہ مبارک پا دیدار باندی ندی مارا مونگ او تاسو خو دیر رستو خلقیو مونگ او تاسو خو یا اغا مخ مبارک و دوحا نئی لی دلائی برای راستم نئی لی دلائی ناستم ندور سرکڑی بکار دا چی کم از کم زما استام دزر جذبات و احساسات اغا جوندی او با اغی کی تڑپی با اغی کی دا دی خبر اشتیاقی چه کاس چه مونگم ده حضرت رسول اللہ پا دیدار بانده رب کائنات مشرف کا یا رسول اللہ صاحبانو سمر صحابہ ده پیغمبر علیہ السلام دیدار ده پارا مشتاقو سمر ده آغوی پا زڑو پا سینو کے تڑپو پا اغی باندیر تا یو چو مختصر احادیث مبارکا واللہ وایو رئی ده مسلمان ایمان اور سر تازه شی دا مسلمان روح اور سر تازه شی دا انسان ظاہری و باطنی چکم اطمینان و سکون دی پا اغی باندی مالا مال شی واور دا خبری نبی علیہ السلام سر مینہ اکڑی محبت اور سر اکڑی رب کائنات پا مخلوقاتو کی کچا پزڑ کی تڑپی پا کار چھ تڑپی رسول اللہ دا پاری کچا پزڑ کی دا چاہ دا مخ مبارک دیدار تمنائی بکار چی دیدار دا حضرت رسول اللہ تمنائی او کچا دا شوقی چیز دا چا سرکی نما زد سوکوی نما زد چا سر خبری اکڑما بکار دا چی یو تڑپ یو احساس دا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم